शान है, ये फख्र पाकिस्तान है, कहता ये हर इंसान है, कुर्बान दे शमा। इमरान खान, इमरान खान, इमरान हमारी जान है, ये फख्र पाकिस्तान है, कहता ये हर इंसान है, कुर्बान दे शमा। इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान, इमरान खान, پاکستان کی شویدا لڑسے پی ڈی ایم والا نور پاٹو تھا دا ویما چلاڑ سے چرتا افغانستان کی نور سیاست کے پاکستان کی ددی جنون مقابلہ تھا سنیشے پورے جنون مقابلہ نشی کی دے زمارونو دا جنون جی کم دے ددی اس کل مقابلہ نشی کی دے زمارونو یو خبر ہے تکوم بلا زیادہ دریاب کرونو دے تحریک انصاف زمان دل تجھ سمرہ مر گری دی اگی تا خیراجی تحسین پیش کو مچے ننی دم رضا بردست گل سا رینج کری دا او زو دا تحصیل شب قدر دا پی ٹی آئی دا تحریک انصاف طول کار کونانو تا خیراج تحسین پیش کوم جی پدی گرمے کتا سرالے زمان دا دی مشر دا منگ دا دی مشرانو دم رئی عزتو کو تاسو دا دوی لاجو ساتو اللہ دی استاسو قدرو کی زمارون یو خبر اپل دا خپل مشر بارا کی کوما دا کشران نوجوانان تعلیم اپتا ٹول دلتا والار دی زمارونو زمانگا با یو ارمانو زمانگا با یو ارمانو زمارونو چی اللہ پاکستان تا یو دا سی ایماندار و خوددار لیڈر ور کی چی اگا دا دشمن پستر کو کستر گیا چولے شی او الحمدللہ دیر مودا بعد او یا کالا بعد دا دی مسلمانانو ارمان اللہ پورا کو او دا سی یو خوددار ایماندار لیڈر را گے انشاءاللہ اگا ستاسو پا پا دین باندے میں انشاءاللہ سعودہ بازی با نکئی اوستاسو پا ایمان بارے میں سعودہ بازی کنی نکئی اوستاسو پا خوددارے پا ہم سعودہ بازی نکئی زمارولو پا سعودی عرب کے غدے مسافروں تا کم خطابوں کا پاگا خطاب کیوں بے آغا الپاس تا ستا یادی کم الپاس اگو بے اگر دا الپاس ہوئے چھے میں نہ خود کبھی جھکا ہوں اور انشاءاللہ اپنے بھائیوں مسلمان بھائیوں کو کبھی جھکنے دوں گا زمارولو زمانگا مقابلہ دا یو مافیا سره دا په هر ځای کې مافیا دا موږ د مافیا سره جنگیږو ټول پاټه مافیا دي انشاءالله همت بنه بیلو انشاءالله پاکستان د ترقی طرف ته روان دی ترقی به انشاءالله کوي او دا ملک په انشاءالله یو ترقی یافته او خوشحاله ملک جوړیږي او انشاءالله دلته به دا نوجوانان خوشحاله وي دلته به انشاءالله زموږ د شین پاسپورټ قدر جوړیږي دلته به انشاءالله زموږ د پاکستانی د غریب عوام سر بچر تم ظلم نہیں کی گی انشاءاللہ زستاسو مشر تب انشاءاللہ مقور کو ساسو پا دی گرمے کی دا دی دمرا ولاری دا دی دمرا را تک دا دی پدوانو لاسو بانی شکریہ دا کو استاسو دیر دیر مننا